والصدقي قبل اعتبار صدق اسمونه بياني يو بطا صدقه او بل اخكار صدقه دوان جائز دي دوان جائز دي غور اگر پٹا صدقه ده بعض علماء ده دي خبر وضاحت دي سي کرده دي چه صدقه اصل داده چه بپٹا باور که الا دا که پخکار کولو کی فائده نبی اخکار که لکه دی ده پاره ورکه چه یار داخلك پا دی لار باندې روان شي او د الله په لار کې مال ورکي نو بیا صدقه خیر دی ښکاره ورکه عام اوقاتو کې به پټه ورکي. بعض علما داسې وایي زکات ښکاره ورکوه نفلي صدقه پټه ورکوه. زکات ښکاره ورکوه یو خو هغه په تا واجب دی، یعنی هغه خلکو ته پته ده چې یاره دا سړی صاحبي حیثیت تیرې د مال لی دی جدا دی خو به زکات ورکوي. بل دا چی دعوت تی خلکو تا چی زکاة ورکی زکاة متاسو بانی دا اللہ لازمی حق تی ورکی نور عام وقاتو کی غرسی دی پتا صدقہ ورکو. اب بدی کی اگر مشہور حدیث تی پروتم من اشارہ کردے صحیح بخاری سے مسلم کی دے چی سبعتن یضلهم اللہ فی ظل یوم لا ظل الا ظلو و قسم خلق دي چه عرش بسوري كي بولاري قيامت بورس يو بكي دي ورجل تصدق بصدق فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. يو سره دومرا پا پوتا صدقه ورکي چه دي گس لاستين پتن لگي چه دي خيصة ورکري دي. او يو حدیث كي دي سمراز امام ترمزي را وره دي صدقة السر تطفئ غضب الرب پتا صدقه دا اللہ غزب ختمی پتی صدقی دا اللہ غزب ختمی. نو دا اللہ سر چی تجارت کے مطمئنو سا اگر تا دیوی روپی دیوی یوی پیسی دیوی یوی ذری پتا دا نو پا دی مہری گا جدا بزایش او چی اللہ سر تجارت کے نو ہم خپل او دا اللہ پا منس کے ساتا مخلوقاتو تے مخایا الا دا چی اخکار کولو کی سمسلحتی. ان تبدو الصدقات فنعمائی کتاسو اخکار کولی صدقی نخدید غا دام سید اخکار صدقی ورکول دام سید خودی کبنیت اگر خالیس اللہ رضای گوری دا نیت را ٹنگولنے دا دے گران کار دے زکر صرف بوئی وی دا ٹولنے گران کار آگا دا نیت دا اللہ دا پارا خالیس گرزا ہوتی دا وی دیر گران کار دے لیکن چی شیطان بری زلط کلے یورا چی کلے بلو تا پیسی رواغ سے ورکی دا اللہ پلار نو شیطان بات زلط رواغ جی چی یار سمر جواد و کریم سمر سخی سمر تا دیندار او گر آگا پلانے ناستے دا خبر دا قسم خبرو که با شیطان تا راتنگی او تا با کوشش که چرا دی هر سن زن بچ ساتی. و این تخفوها و کتاسوی پتی ورکوی و تؤتوها الفقراء او ورکوی اغا فقیرانو تا فهو خیر لکم ندادی رغورد تاسو لرا دا بیادی رغورد نو دلتا اوز دا فائده ده که کتاسوی پتاوی او ورکوی فقیرانو تا سنگ بے پتاوی چی فقیرانو تا ورکین داگی دو طریقی دی او طریقه دادا چی تا دا خبر پخپل او دا فقیر پا منز کی وساتی اللہ تاول پتای بیتا سدوانو تا پتای دا پتاول دی صدق چی تا غصر دا معاملہ کم چیستاو داگی پا منز کی رالا چیلے دین اللہ خبری بیتی تاسو خبری اوی سوکتے خبر نکی او دا سی خلق شتی دا سی مومنان چی خپل خز او بچی اغم دا دین نه خبری چی ما سمر مال دا اللہ پلار کی لگوالے. دوی مت طریقہ دادا کل سڑی تا پتہ ہو لگی چیر دا فقیر باز دی سی فقیرانی چی اگوی دی خپل عزت نفس دیر خیل ساتی اگوی دی سی
بدي خبكي او دا نخو خيجي سوكو تويجي دا جو تزكاة ولا دا جو تصدقاء بس طريقة اغتا ورورا سوا بس طريقة اغتا ورورا سوا قرر دا اغتا ايمان غواري زكي جلا سڑے بنا تايني نبدل سيبت كي نبستا تذكيرا پا مجلسونو کی کی گی دا گران کار دا دا آسان کار ندے گو رہے سدے گران کار نو چی اللہ دا پارا دی سور کرو چی اللہ دا پارا دی سور کرو بس دا غریب تے پس طریقہ ورسا دل تے اہم مسئلہ بعض ملگری دا تا پوس کی چی منگ غریب لچی کل زکاة ورکونو لازم بوتوائی چی دا زکاة تے نا لازم نہیں تو تو اجرا زکاة تی اللہ تا پتہ دا او تا تا پتہ دا چی دا زکاة تی سمر دے دا سدے او دا سن دے نو لازم ندی چی تو تا دا بیانے چی دا زکاة تی وَيُكَفِّرُ عَنْكُم مِّن سَيِّئَاتِكُم او بری جیستا سنا گناہون استا سو فدی صدقو ورکولو سرب اللہ تا سن گناہون ورئیجے دیکھ بل قرآت تے ونکفر ونکفر او ونکفرو دیکھ دری قرآتو ندی ویکفرو او ورئیجے اگا اللہ ونکفرو اللہ وی منگ با ورئیجے تا سن گناہون او پا جزم سرم دے ونکفر عنکم من سیئاتکو والله بما تعملون خبير او لا باغ عملون چتا سوی کوئی خبردار دے اشارہ دیتا کچا پسلے کی دائیر رشی جیر دا خبز پوٹی صدقی ورکومنو دا بس سکین اللہ ما تا خبت دا گیا کہ ارادہ دی دائی چیر اللہ دا پارے ورکینو اللہ سوی زدی خبردار دا پورن دا او کہ اخوا نور مقصدون دی ناغ خبیا پا پوٹو صدقو کی اگر بھی انہ پورا کی گی کزان مشورے او چی خلق دی سپتو کی او چی ستا بدل بھی ادر کی او تا سردق شاہ معاملو کی بیا نو دا خوبی انہ کی گی اس اللہ سبحانہ وتعالی یو بلا مسئلہ بیانی اگر دا چی صدقی عامی صدقی دا مشرکانو لم ورکولیش عامی صدقی مشرکانو لورکولیشی زکاة ندا عامو صدقو خبر روان خو آگا مشرک و آگا کافر لچ آگا حربی نئی دا مسلمانانو سر جنگ نکی نو آگلم صدقو ورکولیشی سنسا دی دا پارا چی دے متاثرشی او کی دیشی اسلام قبول کی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما وی چی دا صحابہ کرامو دا نوخ وقا چی آغا خپلوانو لصدقہ ورکی چی کم مشرکان نو بیارالو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی او داغنے تا پوسو کچی یا رسول اللہ دے مسئلہ کی بسکو نو اللہ اجازت ورکو لیسا علیک ہداہم نشتیستا پزیم پسمرا وستل ددوی ولكن الله يهدي من يشاء او مگر الله پس ملا را ولیا غچال رچی وی غواڑی یعنی دا مشرک دا دی نیغ لاری ترا وسته دستا کار ندی اگا اللہ وی زمان کار دی چیزو نیغ لاری ترا علوم او کنر علوم خطا سول صدقہ اگا ورکولین شی او دلتا دا خبر یاد کئی چی بغیر دا علم نو دا استاز نا تا پا قرآن نیشی پوی دے پا دی زلی کل کوم دستخد کوم و دا طول گوتی طلب کو یعنی دی آیت تا ترجمه برتو کو او یا زن لے ترجمه قرآن را پیدا کو بیا ما پا دی آیت پوک چی دلتا اللہ سمت لبتی چی سو پوری سرا استاز نینا سو پوری تفسیر جور نی کتلے و تفسیر بانی ما وقت پوری نیشی پوی دے چی سو پوری تا دا استاز سرا نینا نو استاز تا واپسی دا لازم دا چستا استازی علیمی تو تزنگون مات که تا پوغه کی چیر اللہ را دی خبری اگر دا مطلب چی نو اللہ وی مشرکانو تا ہدایت کول نکول اے پیغمبر دستا پزی منه دی بعض اثارو کی دی سرائی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم منه کرو صحابه کرام چی میور کوئی
مشركان ولا صدقه موركوي ولي زكي جي دوي هدايه يافتني دي قمراه دي ما الله وتوي دوي ته هدايه كول نكول لا زما كارت هرشي صدقه دون اقول اوركول ايش ده دليل لي بدي ماني چه هدايه ده توفيق ده صرف ده چا سره دي ده الله سره ده بل چا سره نشتي وما تنفقوا من خير فلأنفسكم او اغا سجي تاسو خرج كوي دا سمال ننستاسو دا زانونو دا پار دي لك سات مخي ما دا خبرو کرده كي كمان سوالا كونو دي كي فايدة زمان غدا گوري وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله او تاسو خرج نکوي مگر د پاره د لټولو د مخ د الله دا نفي په معنى د نهي علما دي ته وي معنى دي خبري دا ده چې الله وي ملګوي مال مگر د لټولو د مخ د الله د پاره یا شان د مؤمنانو بیانیږي چې مؤمن مال نه لګي مگر د الله د مخ لټولو د پاره دي زين ثابت شو چې الله مخشتي څنګه چې داګه د شان سره خای بازوی وی د الله رضا نو دا معنی ته الله کولای شي چې کړه د الله د پاره د مخ د صفت منی چې او شتي د الله مخ د قران نور زین نم ثابت دي نو کې بیا تل ته دی چې دی مطلب د الله رضا لټول دین بیا هم څه گنجایش پکې شتي او که سره مخ د الله سره څنګه لټي نو دا اللہ دا دیدن لٹول کوشش کئی اس لئے اولی دا مال لگے لکہ دا اللہ پدار کی چیز پا آخرت کی دا اللہ مخوئے نما دا اللہ دیدنو کما دا ہر مؤمن دا دا غختن دا دا طلب دا کوشش دے دا پارا کئی نو سچ لگے اگر دا اللہ دا رضا دا پارا لگے دلتا دو خبری یوا الله وی سچ تاسو لګوي د ستاسو د زانونو د پاره دي بعض علما وی ډیره ناشنا خبره کوي وی کچر ته ته صدقه ورکي چاله او مال ولګي نو شکر ادا کا دا الله پتا صدقه وکړي ته له طاقت تر کو د مال د لګولو یعنی ته دې ته سوچ مکو چې ما سي چلو کو ما تور والا بلکې شکر د الله ادا کا چې ته له موقدر کړه چې ته داګه پلار کې مال ولګي ته شکر ادا کا په دې انتظار مکه نه چې خلک ستا شکریا ادا کی ته د الله شکر ادا کا چې الله تعالی طاقت درکو چې داګه بلار کې مال ولاګي د ډیر خلکو سره ډیر مالونه دي خو الله ګوله د طاقت نه ورکی چې داګه بلار کې ولاګي بل مسله مؤمن چې سم لګي د الله د رضا د پاره به لګي د ته اجر ملاویږي کدا دیسی سڑی تا ورسی دا چاگه مستحق دے او کنه دے که کل چی دا کوشش کڑی دا معلوم والو لکه اسی سڑی دا کوشش ہو کو چیز لٹون کوم چی سوک حق دار دا صدقی دے یا حق دار دا مال دا لگو لزی پی مال لگو دے پی مال ولگو او رس تخکارش ہو چاگه سڑی حق دار نو اللہ دل سواب ورکے او پایی که باتی اخکول حدیث ہوئے مدیر مزیدار صحیحینو کی دے صحیح بخاری صحیح مسلم کی چیو سڑی دا خبر اکڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی لأتصدقن اللیل بی صدقا زب دشپی صدقا ورکوم دشپی دا چی صدقا رواغ استاغی زیناکار خزیلہ ورکر فأصبح الناس یتحدثون سارو سہر طول خلقو با شروع کو جی تصدق على زانیہ گور زناکاری خزیل پیسی ورکلی صدقی ورک نو ایده حمد دا اللوی و سنوی چی اللہ استا شکر دیزی چی زناکاری پلا سور لن خو بیایوی چی زبال صدقی با دیش پیلا ورکو چی صدقی رواق استا فوضع فی یدی غنی دی و مالدار سوری لی ورک سحر خلکو با شروع کو چی تصدق اللیلت علی غنی دشپی خوی غنی را اصلی صدقہ ورکڑے مالدار اصلی لے ورکڑے اگر بیام دا اللہ حمد و سناوی چیزی اللہ پا دیم شکر دیم ویزه با صدقہ ورکو ما دشپی لے اچی دا صدقہ را وقت استفوضع فی یدی ساری غل لے ورکڑے
سحر خلقو با شروع کو جی تصدق الليل على سارق او غلبانی صدقوك اگر الله حمد ويست نو ويدت اول شو رسول صلى الله عليه وسلم وي اما صدقتك فقد قبلت استاغ صدقه الله طول قبول کړي دي طول صدقه قبول شي ذکر چې د مقصد هغه د الله رضا لټول اوس واور واما الزانيه فلعلها ان تستعف بها عن زنا هغه زنا کار کې دي چې د صدقه د لاسه د زنا نه بند شي ولعل الغني يعتبر فينفق مما اعطاه الله او كيديش يا غمال دارت ابرت والي وغم دي جيب نسر او بس جير غريب يعني يسري مال راكيب زي مال دارت بكارج ما ورك ولا خلقه ولعل السارق ان يستعف بها عن سرقته وكيديش دا قلب كيدري غلا كولو لمنش مقصد خبري داو چتر الله پلار کی مال لگاوا دنه زه کی کوچی کله تر الله درزا لټول د پاره وره و ما تنفقوا من خير يوفى اليكم اوغه چتا سو خرج کوي سمال یا اوغه چتا سو خرج کوي د مال نه پوره بدر کړي کیږي تاسو ته وأنتم لا تظلمون أو بتاسو بظلم نشكيدي پورا پورا أجر بملاوي دا گورا عرش والا تاتوي خا و دا غب خبره كي گورا زرب را برشك نشت اسي الله سمر تيزي من غراكي بدي سو آياتونك دليل لك دا عبادت اوڑي كي عبادت تي زكام دا دير آواز من روزي جا غورا تكي هوه کوشش کوئی چیوئے کئی دا عبادت روپی دو سڑے ورکی دا اللہ پدار کی اس خبر ہے اور اب اسی سورة المنافقون کی چاہے آخری آیتون کی اللہ وی مال ولگ وی مخ کی دا دین چیو کس تاسو کی مرگ ولرش فیقول رب لولا اخرتنی الى اجل قریب نو دیو بیچے گوی چی اللہ لگ ملیٹ کا لگ وخرا کا ولی فأصدق جزا صدقه وركما بل يو عبادة الله دي سنة دي ذكر كده ذكر علماوي چلا خاص الله دا صدقه ذكر كده ده كنا نو دي سري دا صدقه دير لوي معامله ولي دا نو سوي چي الله واپس مكنو بل يو عبادة نيا دي وي واپس كيكم چي صدقه ولك وركما دا الله بلار كمال ولك نو اللہ منگل پر اشنا طریقو سر دا تیزی راکے وہ سر دا دلتا ہوئی وی میرے گئی دا ہر سب دل زوا پس در کوم ظلم برا سر نکی او سم محربان باچا دے اکم سچی دا گری اگر آتے دے اگر بدل واپس در کوم او دا دا اگر محربانی دی